یو سیګریټ نه یو دنګ د سیګریټ راخو دی خېټې ته یو پړای نه سوار نه یو وار نه سوار دی پښند کې کې خو دو لم تقبل له صلاه 40 یوما بل روایت کې 40 صباحا الله دې 40 ورځې مون نه قبلې د دې یو چوند نه سوار پوجا پخلی یو سوی او کای بل سو پخلی و قران منم الله منم رسول منم خو چې کله وته بیان شي الله او رسول د دې شزونه نه منه کړی دا بیا مولیسه په دې خبرو زستانه ډیر خپوي څنګه ته خپويږي چې خپويږي ولې ګناه کوي چې خپويږي حرام ولې خوري چې خپويږي پردا برید دی ولې نه ولې چې خپويږي د خورو د ترور حق ولې نه ورکه چې خپويږي د الله او رسول بغاوت ولې کوي چې خپويږي غیبت چغلی زنا قتل ډاکې شراب دا ولې سکي چ څنګه ته خپويږي الله عقل درکړي دا خو حیوان دی الله پرې خودلې دی يتمتعون وياكلون دا غو کارداري مزيالي خوراکونه کوي او ما ته هم د حیواناتو شان زندگی روانه کړي دا حلال او د حرام تمیز ختم شوی دی چې موږ خپل رب په سبا دی پیژنو عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنه فرمایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی دا ناشنا حدیث دی امام ابن ماجه امام احمد بن حنبل دی خپل مسند کې نقل کړی دی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی من شرب الخمره دا حدیث مخکم ذکر شیو لیکن دا یو مقصود د پاره ذکر کوم دا الله نبی فرمایي چا چې یو ځل شراب وسکل یو ګټه د شراب وکړو یو چونډه نه سواره کې خو دو یو دمه د سیګریټ راخو دو دا خبره ډیره سخت به په تاسو لګي لیکن حقیقت دې سره څنګه د الله نبی ویل یو سیګریټ نه یو دم دې د سیګریټ راخو دو دې خېټې ته یو پړای نه سوار نه یو وار نه سوار دې په شوند کې کې خو دو لم تقبل له صلاة 40 يوما بل روایت کې 40 صباحا الله دې 40 ورځې مون نه قبلې د دې یو چوندې نه سوار پوجا د دې یو ګډه شراب پوجا د دې یو ګډ ټنڈای پوجا د دې یو ګډ چرس پوجا رب العالمین ستانه دومره خپه شو الله دې رضان نه دومره خپه کو چې 40 ورځې ست عبادت الله په خپل دربار کې نه قبلې عامله ناصبه عمل کې وزن استړې کو هندستړې والله ناراضه مطلب یو قسم جوش عمرونو منګ خپل رب له سوک له والله سمره نعمتونه د الله سمره احسانات د الله ومنګ د الله بغاوت کم بغاوت ته په مختز مکه چې منګ نه ریکړ هبا دي واقعیت کې راځي عمر بن الخطاب رضی الله عنه د احد په غر ولاړو یا مدینه کې زلزله رااله عمر بن الخطاب زمکه له گزار ورکی وای ودرېګا کمه یو غناله چې ستاسو ملا باندې ښکارا شو چې ته و پزیرو نن ما مونږه سپکه تاسو څنګه وای چې زلزله راشي زمکه ودرېګا چې ونه لته ولې دا ویل شو چې کومه ګناره یې زمکه چې ستاسو ملا شوی دي دسی بنو وایو دسی به وایو چې کومه ګناره نن سبا چې په مختز مکه نه کیږي قتل د مسلمان په اعلی درجه غیبتونه په اعلی درجه حرام خوري په اعلی درجه زناګار په اعلی درجه قتل او قتال په اعلی درجه شرک په اعلی درجه کوم چې د رب العالمین بغاوتونه دي په اعلی درجه مونږ د دې سمکه ته نشو ویلې چې وته ده